چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي خا چا کې چې سلور خصلتونه راغل سلور نو دا خو خالص منافق ده خالص یو اذا وعد اخلف اذا حدث كذب کله چې خبرې کوي نو دروغ وایي و اذا وعد اخلف او کله چې وعده وکړي نو د هغې مخالفت کوي و ذئت من خانا او کله چې ورسره امانت کیښودلی شي نو هغې کې خیانت کوي او څلورم نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي و اذا خاصم فجر کله چې چا سره جګړه شي نو بیا کنځلې کوي مونږ ته څه وایو زیړې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې چا کې دا څلور شیان موجود شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي دا انسان خالص منافق ده